صحابی دا نبی علیہ السلام نے تپوس کی چې ډیر حق په ما باندې دا چا دی ناغه وتوی د مور بیا دې تپوس کی بیا د چا دی بیا د مور دی بیا دې تپوس کی بیا حق د چا دی بیا وتوی د مور دی بیا دې تپوس کی بیا حق د چا دی وی د پلار دی د چا دی د پلار دی وس ما و تاسو ویو ډیر حق د پلار دی ځان ته کوته دي سو ډیر حق ګره د پلار دی پلار که خیره وکړم ګره قبلي که کو دعا وکړم قبلي نو ګره ډیر حق د پلار دی او یاره جینو دا بچی خو ما سره ډیر خوشاله ما بس عادت ته دکان ته بوزم چکر ولا ورکوم ځکه زما دی زه په ډیر ماینه ما زما په ډیر حق دی لیکن ډیر حق په د مور دی ما او تا ته کله پاتې کیږي پلار ته کله پاتې کیږي لومبي چې نه لس میاشتې تیری د کاله پورې هغه سخته مور تیری ولې ویلي دي چې اول حق د چا دی پیغمبر د مور بیا نه هم لس میاشتې هغې په ګېډه باندې بچې وګرځو د هغې نه پسې 3 کاله په غېږه باندې وګرځو یو کال هغه 3 کاله دا کا 4 کاله شو کم او بیش پکې راځي خو لکه کلونو حساب نو 4 کاله هغې وګرځو چې کله ورته ماشوم په کټ کې میچازې وکړې په بستره باندې هغې دا ماشوم راواغستو په نیمه شپه باندې او پاکې کو وچې کو کپړې ورته بدل کړې پیمپر یې ورته واچو هغې لوند ځای ته یې ځان ور وغورځو هغې وچ ځای کې بچې کې وچ ځای کې څوک بچې کې بله سخته شو زه ستانه تپوس کو په دې وخت کې دی په دې جمعې کې او یا چې دا تیر شو اوس خو سپرلی کېږي یو سړی دی وایي چې زما بچي په کټ کې میچازې کړي دي او زه په دې لوند ځای کې ملا سم او مور مې وله وچ ځای ته کړی دا ګرانه خبره ده نو هغه سخته مور تېره کړه هغه کار مور تېر کو چې تا به ډوډۍ خوړه او بچي به لوی بول وکړو غول به وکړو نو تا به د ډوډۍ نه بس کول او هغه به د ډوډۍ نه پاسېده او بچی به انځو په هغې لاسو باندې سی چل به یې کو په کومو لاسو چې هغې ډوډۍ خوړه په هغې باندې هغې بچي ووینځو د لوی اوبولې نه پاک د چا حق سیوا شو د مور حق سیوا شو او هغه لاس هغه بیا انځو بیا راځي ستا سره ډوډۍ خوري او ته د ډوډۍ نه بس کوې چې بچي مې غول وکړو زما دې کرکه کېږي یو سړی ته ماته وښایه چې خپل بچی راغستی دی وینځلی د خپل تنه پیدا دی نه به وینځي نو هغه 3 کاله سخته ورپسې بیا مور تېره کړه 2.5 کاله یې وله پی ورکړه او چې دی نو تا باندې ډاکټر چې دی شوګر دی ستا او ډاکټر ته دی چې چیني مه خوره خواږه مه خوره یا چې دی نو ستا بي پي های کېږي نو ته څه مه کوه دا مالګه مه خوره یا نور دې چې خوراکونه مه کوه یا ستا یخني ده او زکام دي ده یا د باندې اټیک کوي سینه دې خرابه ده نو ته غوړ خوراک مه کوه زمړه ډاکټر پکې چا راوستی لیکن چې ماشوم پیدا شو اوس مور روغه رموټه ده لیکن د بچي د صحت دپاره هغه څه کوي غوړ خوراک نه کوي د بچي د صحت دپاره هغه څه کوي یخ خوراک نه کوي یخې اوبه نه څښي ولې بچی به خراب شي نو چې بیا رالویږي نو چې دا 3 کالو نه راوړېدو کال یې په ګېډه وګرځو 3 کال یې په غېږې وګرځو او په لوند ځای کې ځان سملو په وچ ځای کې چې دی نو بچی سملو او دا پکې لا بله چې بچی په نیمه شپه باندې په ژړا شي نو دا د نر زوی ورته څه وایي وی ګوره که بیا یې وژړل نو دا بچی خو دې بچی دی ته به مې ورسره د کمرې نیستې بار به سموي ما ته به یې دلته نه کړینګی بیا دا سخته چا تېره کړه مور تېره کړه نو چې د 4 کالو نه راواوړي نو د بیا د ګوتې نه نیولې او بار را رواني نو بچیه تاله څه والم دکان کې ګوته پکې ده ګوته پکې ده تاله څه والم ستا اوس خوښ شو ستا اوس څه شو خوښ شو نو چې 4 کاله پس تا خوښېږي نو 4 په 4مه پیره کې مرتبه هم ستا ده 3 مرتبې د چا دي د مور دي نو په دې به خفه کېږي نه دا د شریعت مسله ده نو 3 مرتبې چا حاصلې کړې مور ولې سخته یې تېره کړه چا سخته تېره کړه مور سخته تېره کړه
څومره پالونه وکړو څومره سختۍ تېرې کړې او دا پلار چې دی چې بیا کله قدم والي نو دی بیا څه کوي د ګوتې نه نیولې دوکان ته راولي بچی تاله خواږه ما بچی تاله دا کوم او دا په ما ډیر ګران دی نو دا بچی په ما سره ډیر ګران دی بس دړو ټوکړه مې ده او چې ماشومې نو خواله مې رانه نو د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس شوی دی نبی علیه السلام په ذریعه د وحی جواب ورکړی دی او بیا مفسرینو معنی کړی دا فللوالدین د پاره د مور او پلار کدا سي معنی وشي فللوالدین د پاره د پلار او مور نو معنی غلطه نه ده لیکن حدیث ته اشاره کوي څه کوي حدیث ته اشاره کوي نو مور درجه سیوا ده په پلار باندې پلار په څلورمه مرتبه کې دی ښه که چېرته یو بچی مور له ډېره توجه ورکړي او پلار له لږ کم ورکړي نو داسې د پلار نه کوي چې دا بچی وې زما باندې خفه کېږي بلکې خفه کېږي به خو مسله ده که نه هلته ډېر مینه سیوا ده